بسم الله الرحمن الرحیم. کډوالی هغه موضوع چې په دې څو لسیزو کې افغانان نور سره مخ دي. په دې لړ کې پاکستان هغه هیواد دی چې د نومبر تر لومړۍ نیټې پورې ځینې افغان کډوال له خپلې خاورې وباسي. نن پر همدې موضوع سربیره پر دې هم باز کو چې ولې کله ناکله پاکستان پر افغان خاوره تورونه پوره کوي او دا وایي چې د افغان خاورې څخه موږ ته خطر دی. په داسې حال کې چې د اسلامي امارت چارواکي وایي چې د افغان خاورې څخه به هیڅ چا ته خطر نه پیښیږي او نه غواړو چې د چا په کورنۍ چارو کې مداخله وکړو او نه دې زموږ په کورنۍ چارو کې مداخله څوک کوي. نن پر همدې او یو شمېر نور ورته موضوعاتو باز کو له خپلو دوو قدرمنو میلمنو هر یو په سټوډیو کې فضل الرحمن وریاس یاسي شنونکی او د اسکایپ د لاري د پاکستان هیواد څخه حسن خان آزاد خبریال او سیاسي شنونکی. تاسو دواړو ته راغلاست وایم په خیر راسي ژوندون تاونن خبرې ته. حسن خان صاحب لومړی راځو تاسو ته په وروستیو کې د افغان کډوال د وضعیت په تړاو که لږ معلومات زموږ اولیدونکو او د قدرمن میلمه سره شریک کړي ډېر ښه به وي. ډېره مننه ارسنه، مخکې خو تاسو ته او ریاض صاحب ته او د ژوندون ټلویزیون ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. ګوره، دا یو حقیقت دی چې افغان کډوال چې کوم دی په پاکستان کې د تیرو 50 یا 50 کالونه چې کوم دی ژوند کې دا په یو ټیم کې 15 میلیونه او دا وخت کې چې کوم دی دا ټول تعداد چې د قانوني غیر قانوني رجسټرډ او غیر رجسټرډ یو ځای کې نو داسې تقریبا 3 میلیونه جوړیږي. ما په خیال د پاکستان په تاریخ کې به د افغان او د پاکستانیانو دا رشته چې کومه ده چې 50 کاله دوی په پلیونی یو بل سره پاتې شو او داسې څه بده پیښه نه شوله، رامخته نه شوله. افغان کډوال به د پېښور نه روان شو د کراچۍ پورې، دوی هر یو تجارت وسم غوسه پورې کوي، چا ورته داسې څه په کاږه سترګه نه دي کتلي. او دا ما په خیال څومره افغان کډوال چې پاکستان کې پاتې شوي دي هغوی د دې خبرې دغه کې اوس نن سبا لږ د سوشل میډیا باندې خبرونه راځي لکه ظاهره خبره ده دا 3 میلیونه خلک دي او انسانان دي، ژوند دي، په دې کې بس غلام کوي، په دې کې بس قتلم کوي، په دې کې بس دروغ هم وایي، په دې کې بدلته کې د خلکو رشتې هم کېږي لکه څنګه چې عامو انسانانو کې کېږي. اوس په هغې کې یکه دوکه واقعه داسې راځي چې په هغې باندې زه ګورم چې بعضې ټایم کې زمونږ د افغانستان ښه پوهان چې کوم دی په هغې باندې داسې خبرې کوي چې هغه دی دلته کې هغه نورو ته نور ژوند دغه کوي. اوس چې دا فیصله شوې ده نو زما زه دا ګورم چې په څونه د افغانستان څونه ټلویزیون باندې ملګري دي، جرنلستان دي، څېړنکار دي، هغوی دا یو خبره کوي چې په افغانستان کې امن چې دی دا وخت کې د پاکستان نه ډېر زیات ښه دی. دا خبره کوي اقتصادي وی ډېر په تیزی سره په مخه روان دی. بل طرف ته تاسو ته دا پته ده چې پاکستان کې د امنیت مسلې ډېرې زیاتې دي، په دې کې شک نشته دی. دلته کې اقتصادي مسایل هم خلکو ته دي او بل دا دی چې پاکستان ته دا یو خبره کېږي چې یاره خپل کور دی ان آرډر کې کړه، خپل کور دی ټیک کړه، نو اله به بیا چې کوم دی پردی دا خبره زموږ خبره پردی چرګې کاسري چرګې به دی جګړه کور ته نه را دغه کوي. نو پاکستان اوس دا فیصله وکړه چې یاره زمونږ اوس ټوټل فوکس چې کوم ځکه چې یوازې افغانان نه دي، په پاکستان کې ایرانیان هم دي، بهاریان هم دي، بنګالیان هم دي، عراقیان هم دي، دغسې سوډانیان هم دي، شامیان هم دي. نو دې ټولو باره کې دا فیصله کړې ده چې یاره بس اوس کافي وشوله، اوس موږ له پکار دي چې دا خپل کور لږ سم کړو. او وې زبان دي او سړی راځي الله دې راولي، پاسپورټو سره الله دې راولي. نو دا فیصله چې شوې ده دا په دې وخت کې شوې ده چې اوس ماشاءالله ستاسو ټول ملګري زه ستاسو ټلویزیون باندې څونه مرکو کې سا اخلمه نو ټول ډېر په ویاړ سره په فخر سره وي ماشاءالله. او ښه خبره ده افغانستان کې چې امن دی نو د دې نه ښه خبره بله ښه کېدی شي چېرې افغانستان کې مکمل امن دی او ډېر ښه امن دی، اقتصاد هم ډېر په تیزی سره روان دی. نو په دې ټیم کې اوس پکار ده چې یاره امارت اسلامي هم او کې چې یاره لکه د خپل افغان وروڼه دا په عزت کې روغ غواړي. دا کوم بیانونه چې ورکړي ما په خیال د داسې قسمه بیانونو په ځای باندې که داسې بیان یې ورکړی وی چې اسلام آباد او کابل به په دې کې همکاري وکړي چې یاره یو بل سره څنګه د افغان وروڼه زموږ چې کوم دي خویندې دي، مشران دي، کشران دي، چې په عزت کې دوی خپل ملک ته څنګه ستون شي.
په دې باندې همکاري پکار ده. ما په خیال په دې باندې یو بل ته بد ویل نه دي پکار. بلې ښاغلی حسن خان راځو په همدې سره په خبرو په لړ کې تاسو یو چته اشاره وکړ چې په افغانستان کې هم اندی اقتصادي پرمختګ بلا شک چې اقتصادي پرمختګ اوس هم روان یو بلا بلا پروژې پلي کیږي. اوس د یو ګاونډي په صفت پاکستان هیواد ولې په شابرو او عزت او په هسته هسته په کراري سره چې افغان کډوال خپلې خاورې ته راسي، نو آیا په جبر او ظلم سره د افغان کډوال ویستل د افغانان د مجبوریت څخه یو ډول استفاده یا کول نه دي ستاسو په فکر؟ ګوره، ما په خیال هر افغان چې په پاکستان کې پاتې شوی دی هغوی د دې خبرې ډېر په دغه سره کوي چې په پاکستان کې افغانانو ډېر په عزت سره ژوند تېر کړ، 30 کاله یا دا 50 کاله دلته کې تعلیمي ادارو ته هغوی تلل، دلته کې هسپتالونه هغوی ته کولاوو، دلته هغوی ته بازارونه کولاوو. ما په خیال که مونږ د نورو ملکونو سره مقابله وکړو چې یاره افغانان کډوالو سره په ایران کې څه سلوک کېده، تاجکستان کې یا ازبکستان کې څه کېده، ما په خیال دا یو حقیقت دی چې پاکستانیانو افغان وروڼو ته چې کوم دی بالکل لکه سینه م کولاوې و ته، زړونه م ورته کولاوو، هر څه ورته فراخ و، چا ورته دا نه دي ویلي. اوس هم په اسلام آباد کې که ته وګورې هر دویم تنور د افغانانو دی، هر بار چپس والا افغانۍ ولاړ دی، ګاډی د افغاني سره، دا ترانسپورټ افغان سره دی. نو دا داسې شی نه دی. ما په خیال 30 کاله که دا افغانان ساتلو شو، نو یو 20 کاله نور هم ساتلی شي. ستاسو خبره بالکل ټیک ده. اوس ګوره، د پاکستان مخصوص حالات دي، دلته کې د دهشتګردۍ پېښې کېږي ډېرې. پاکستان هغه قانوني کسانو باره کې خبره نه کوي، دا غیر قانوني کسان چې کوم دي د هغې باره کې دا خبره کوي چې دلته کې په پاکستان کې د کومې واقعات کېږي، نو په دې کې د پاکستانی دهشتګردو سره افغان شهریان هم پکې ملوث وي. او څه داسې هم رپورټس دي چې یاره پاکستان سره چې په افغانستان خاورې نه پکې استعمالېږي، وخت یا د مهاجر یا د یو غیر قانوني افغان شهري چې کوم دی د هغې په جامه کې داسې څیزونه کېږي. نو دا فیصله که شوې ده، زه خو دا ګڼمه چې دا اوس وخت دی چې زمونږ افغانان وروڼه ډېر د زړه په خلاصه سره ووایي چې یاره دا 30 کاله 50 کاله لکه نیمه صدي نیم قرن چې کوم دی پاکستان او پاکستانیانو دوی له عزت هم ورکړه، دوی له کور هم ورکړه، د دوی سره یې جومات هم شریک کړه، دوی سره یې هسپتال هم شریک کړه. نو راځئ چې اوس په دې د دې چې مونږ په دې خبره باندې بده وګڼو. اوس پاکستان خپل کور کې مسلې دي زمونږه، او دا کېږي هم داسې. بلې ښاغلی حسن خان، تاسو اشاره وکړه چې بلې حسن خان صاحب تاسو اشاره وکړه چې مثلا په پاکستان کې ایرانی کډوال هم ستا د نورو هېوادو د هم ستا زموږ د راپورونو پر اساس چې کله زموږ سره د پاکستان څخه سیاسون میلمه کېږي وایي دا ظلم او جبر یوازې پر افغانانو تر ډېره پورې کېږي. ستاسو معلومات څه دي ستاسو په نظر؟ ګوره، یو خبره ده، ایرانی کډوال هم شته، شامیان هم شته، بهاریان هم شته، دې ټول شته دي. خو لکه د هغوی د افغان ډېر زیات یادېږي، ځکه چې یو خو افغان ډایسپورا چې دا نیشنلي انټرنیشنلي بل د هغوی ملک هم دا زموږ سره د افغانستان او د پاکستان یو ډېره عجیبه غونته کې رشته ده. دا دوه ګاونډي هېوادونه نه دي، دا یو بدن په شان دي. د دوی دینو یو ځای کې درد کېږي، نو بل ځای ته ډایرکټ پته لګي. ایرانیانو د بهاریانو د هغوی ته دومره اکسس نه دی حاصل لکه سیزونو ته، لکه څونه چې زمونږ افغان کډوالو ته یا افغان رونو ته. ډېره مننه، ډېره مننه حسن خان صاحب. دا کومه کاروایی ده؟ دا به د ټولو خلاف کېږي، دا به د ایرانیانو خلاف، د بهاریانو خلاف، د شامیانو خلاف، عراقیانو خلاف، سودانیانو خلاف، د نایجیریا خلاف ویل کېږي چې دا په ټولو. خو افغان په شا باندې ګوره، لکه تاسو په ټي وي پروګرام کوئ، ایران والا د ایرانیانو د پاره نه کوي، سودان والا د سودانیانو د پاره نه کوي، بهار والا د بهاریانو د پاره نه کوي. نو ځکه بل دا دی چې افغان زه نماینده یم، زه ناست یم، افغان زما په خاوره ناست یې، 50 کاله ناست یې، ما برداشت کو او زه وسم برداشت کومه. خو اوس مونږ وایو چې دا حالات داسې شوي دي چې لږ لګځي مواري واخله. ډېر مننه حسن خان صاحب، بیرته تاسو را ګرځو. اوریا صاحب، تاسو نوم شراغلاست وایم ژوندون او نن خبرې ته په خیر راسي. د تاریخ په اوږدو کې پاکستان هلته چې کوم کډوال دي په بیلابیل نومانو یا مثلا پر دې ظلم کوي یا په زندانونو کې اچي، نړیوال کله کله د بشر د غوښتون کې دي یا مثلا د بشر د غوښتون دعوه کوي، اوس نړیوال چیرې دي د بشر غوښتون کې؟ مننه تاسو ته ښاغلی حسن خان، ته او درنو لیدونکو او اوریدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. تر کوم ځای چې موږ وینو، موږ پاکستانیانو سره مشکل نه لرو، یعنی پاکستانیان او افغانان مشکل نه لري. زموږ اساسي مشکل له پاکستانی جنرالانو سره ده،
چاغه اساسا پنجابیان دی او اوس په اسلام آباد کې یو نامشروع لاس پوڅه حکومت شتون لري چې دا نه د پاکستان ولسته د منلو وړ ده او نه افغانانو ته د منلو وړ ده کومه پریکړه چې دوی د افغان مهاجرینو پاکړه کړې چې دوی باید افغان مهاجرین په زور وباسي دا د نړۍ د ټولو کنوانسیونونو چې د مهاجرینو پاکړه دي خلاف ده مهاجر باید په داوطلبانه ډول خپل هیواد ته راسي که هغه هر څوک وي دا چې اوس د اسلام آباد دا مشروع حکومت غواړي افغانان په زوره وباسي دا یو وحشیانه ظالمانه او غیر انساني غیر اسلامي کړنه ده او دا په حقیقت کې د افغانانو په ضد د افغانستان په ضد باندې د پنجابي جنرالانو د جنگ اعلان ده چې عملا دوی جنگ اعلان کړي ځکه دوی 2 میلیونه افغانان په زوره باسي او دا اوس دوی په لسهاو زره افغانان ښځې ماشومان زاړه بوډاګان دای د زندان د میلو شاته اچولي فقط جرم یې دا ده چې افغان ده او مهاجر ده دا وحشیانه عمل ده او دغسې عمل په هیڅ شکل د تحمل وړ نه ده زما ان دا ده چې پاکستان پاکستانی جنرالان دغه توانمندي نه لري چې افغانانو په ضد باندې چې دغه جنگ اعلان کړی ده دا عملي کړي یعنی عملا دا جنگ پیل کړي ممکن دوی بیرته شاتګ وکړي یو شات سلی د خپل پریکړه نه په یو ډول نه یو ډول او احیانا که دوی دا جنگ اعلان کړي افغانان صلاحیت لري د پنجابی جنرالانو په مقابل کې له خپل حقه حقوقونه له خپل مهاجرینو نه په بشپړ ډول د نړیوال کنوانسیونونو نړیوالو معیارونو د اسلامي اصولو په چوکاټ کې دفاع کوي مګر چې ارتباط پیدا کوي چې اصل خان صاحب ورته اشاره وکړه چې دلته ترهګر دي او دلته ناامني ده ناامني په خپله پاکستانی جنرالانو جوړه کړې ده د پاکستانی جنرالانو شپږ اویا کلنه واک او د دوی استبداد په اقلیتو قومونو باندې لکه بلوچو لکه سندیانو لکه پښتنو لکه ګلګتیانو باندې او د دوی بیرحمانه استثمار او استعمار د اقلیتونو باندې باعث د دې سوی ده چې دغه خلک د خپل حقه حقوقو لپاره یا مدني مبارزه وکوي یا فرهنګي مبارزه وکوي او نتیجه دا وښودله چې فرهنګي او مدني مبارزه هم چا کوله د اشعارو په نومې نظامي محکمو کې واچوله نو اوس ځینې مجبوره سوي دي چې وسلې ته لاس کړي او وسلواله مبارزه وکړي له هغې جملې څخه د بلوچ ازادي غوښتونکي سازمانونه دي خپل ازادي غواړي خپل استقلال غواړي دا حق ده چې بلوچان یو آزاد او مستقل هیواد ځان ته جوړ کړي او د پنجاب له استعماره ځان خلاص کړي او همدارنګه اکثره پښتانه نه غواړي چې د پنجاب تر استعمار لاندې وروسته له دې اوسېږي چې د هغې په نمایندګۍ ټي ټي پي هغه د سلا جیګه کړې ده جنګ کوي جهاد کوي هر څه چې کوي هغه دا ټول د دوی داخلي کار ده اما دا د شپږ اویا کلونو د پنجاب د ظلم استبداد نتیجه ده تر هغو پورې چې پاکستان باندې جنرالان حاکم وي تر هغو چې پاکستان باندې نظامیان حاکم وي پاکستان به ناامنه وي پاکستان کې به بحران وي پاکستان به وروسته پاتې وي پاکستان کې به بې امنیتي وي او پاکستانیان به هر ورځ یو له بلې ورځې نه په تېرېدو سره خوارېږي ذلیلېږي به او جنرالان به په بهر کې بانکونو کې پیسې ذخیره کوي جزیرې به اخلي او سرمایه ګذاري به کوي نو که څوک غواړي چې پاکستان کې امن راسي ثبات راسي نو واک باید له نظامیانو واخیستل سي سیاسیونو ته ورکړل سي او که دا کار نه کیږي بیا خو پښتانه هم حق لري بلوچ هم حق لري ګلګتیان هم حق لري چې خپل ازادي وغواړي خپل استقلال وغواړي دا نه افغانستان پورې اړه لري نه افغاني مهاجرین پورې اړه لري نو ویلی سو په پای کې چې د پاکستان د نامشروع حکومت دغه کړنې د تایید وړ نه دي او په شدیدترین الفاظو یې تقبیح کوو او که زموږ مهاجرین راسي دا د افغانانو دنده ده چې خپل مهاجرینو ته هرکلی وي استقبال یې کړي مرسته ورسره وکوي او د افغان حکومت به په بشپړ ډول د دوی امنیت او مسؤلیت تامین کړي او دوی به په خپل وطن کې په امن او ثبات سره ژوند وکوي مګر
د پاکستان دغه ظالمانه وحشیانه فاشیستی کړنې به د افغانستان په تاریخ کې او د افغانانو په زړونو کې تل پاتې وي. ډیر مننه اوریا صاحب. حسن خان صاحب راځو تاسو ته. تاسو د قدرمن اوریا صاحب خبرې هم واورېدلې چې وایي تر ډیره پورې د پاکستان نامنی د همدې هیواد د جنرالانو څخه پیشه ده په هغه هیواد کې، نو باید پر افغان خاورې دا تورونه پورې نه کړي چې کله ناکله وایي چې د افغانستان د خاورې څخه موږ ته خطر دی. تاسو څه وایئ؟ ورا په ډېر درناوي سره زه د اوریا صاحب خبرې سره لږ اختلاف لرم. یو خدا دې چریدا د پنجابی او د پښتونخوا او د سندي خبره وه، او دې څنګه خبره کوي چیرې لکه دا اتنیک دا شی چې لکه کی پوره دا بعضې سیزونه چې ما په خیال که لکه زه اوس د افغانستان کې دننه دا وایم چیرې تاجک او ازبکو سره روان دي، د هزارو سره روان دي، تاجک دا دي، پښتون دا دي. تا ما په خیال په یو دغه ډسکشن کې مونږ د یو بل دغه باره کې لکه دا خپل ځکه چې دا خبرې کېږي نو لکه دلته چې ستا څلوېښت یا دېرش لکه افغان پروت دی، که چېرې دا جرنیل ستا دپاره دومره دغه وې دا ته چې ورته پنجابي او دغه کې دې وخت کې ستا د ټولو نه زیات افغان چې دی دا په پنجاب کې پروت دی. دا خیبر پښتونخوا کې شته ځکه چې د دې دلته کې تاسو ته پته ده یو بل سره پېژندلو ډېره ده زیات ستا په پنجاب کې پروت دی، بیا په کراچۍ کې پروت دی. نو ما په خیال لږ مونږ لکه دغه په کار دی چې یاره لکه دا څلوېښت پنځوس کاله زه د یو کس په کور کې وساتلم، په جومات کې وساتلم، هسپتال کې وساتلم، زما پنځوس شپېته زره هلکان چې کوم دي له دغه ځای نه هغوی د پاکستاني تعلیمي ادارو نه راغلل. نو ما په خیال بیا مونږ له لږ په خبرو کې لکه هغه زه دا نه وایم چې یاره دا په تاسو باندې چا احسان کړی دی، خو هسې یو سړی وایي چې یاره مونږ طرف ته خلک متل کېږي د بورې زوی څه خو بویه که نه. نو د دې دونه سیزونو باوجود اوس تاسو ته وایي چې یاره کوم جبر کېږي، لکه کوم جبر کېږي په ماجرو باندې دیرش لکه تاسو به دیرش پاکستانی په افغانستان کې برداشت کې اسی یو خبره کومه، او دیرش لکه دلته کې چې یو سوشل میډیا باندې یو پوخه بل د افغانان دی هغه اکثر مونږ وایو یره دا ګنګا نه هاي وی دی دی به زندان کې نه چې ولې دی چې قتل وکي دی چې خزه وتختی دی چې څنګه چې مونږ کوو دا ځنه مې چې دا سره افغانان قتل کی افغانان دروغوي افغانان دا یو انساني فطرت انساني معاشره کې قتل هم کیږي انساني معاشره کې وهل تکول هم کیږي بیا دا غیر پر قانون یي. نو تاسو دا نه چې یاره تاسو پاکستان اصل نه چې یاره دلته کې به تاسو داسیم نه ده وګورې لږ مونږ حقایقو سره راتلل پکار دي او په حقایقو باندې ځکه چې افغان هم ډېر زیات څلوېښت پنځوس کاله جنگ دا وړی کې جنگ نه دی اوس زمونږ لږ سترګې کولو چې یاره د دې جنگ نه راوتل دي بیا پاکستان هم د دې حالت نه دی. بیا بله دا ده چې په پاکستان باره کې دلته د چا حکومت دی د چا لاس پوسې دی دا ما په خیال دا د پاکستان قوم دغه دی. تاسو لکه که اوس اوریا صاحب غونته کې یو هوښیار کس یو ډېر زیات پوهه جهانګیره یو لوستې کس د ټي ټي پي دغه ته زما تون تحریک وای نو بیا خو ما په خیال ما چې کوم اوریا صاحب د بهر الفاظ استعمال کړو دا خبره آی ټو ری تھینک اوور اټ هغه انګریزی کې چې وایي چې ما له سوچ په کار دی چې زمونږ دونه پوهه افغان غوڼه چې هغوی نړیواله جهاندیده دي ښه پوهه دي او هغوی د ټي ټي پي دهشتګرو ته زما د پېښور زما د مردان زما د صوابې د ارتقاد د ډېر اسماعیل خان د سواد د هغې مخبصه پښتنو تحریک وایي نو دې باره کې به څه ووایم. بله خبره دا ده چې ګوره دا یو احساس مونږ له پکار دی چې تا پنځوس کاله د خپل ملک په طالب افغانستان څوک جوړوي که ته څوک امریکې ته ولېږلې درې میلیونه دلته ناست دي دوه میلیونه ایران ته ولېږې ګوره دا یو ټیم راځي افغانستان به تاسو جوړوي او دا ستاسو په اوږو باندې دی دا نه امریکا جوړوي نه بل تاسو له دلته کې دی. دا یو خبره کېدی شي زه اوریا صاحب غونته کې هوښیارانو ته وایم چې دوی په ځای د دې چې لکه دا مونږ ته وایي که نه دغه خبرې وکړي چې یاره لکه د هغې نه نفرت سوا کېږي راځئ تاسو پاکستان ته دا ووایه چې یا پاکستان وروره تا څلوېښت کاله پنځوس کاله زما مهمان نوازي وکړله زه دې میلمه کړمه زما عزت زما د خور زما د لور عزت دې وساته نه د ایران په شان دې په ما ظلم وکړه نه د تاجکستان په شان په ما دروازې بلې اوریا صاحب البته حسن خان صاحب حسن خان صاحب تاسو بلې حسن خان صاحب راځو تاسو بلې خبره ختم دا خبره ختم سره اوریا صاحب غونته کې هوښیار خلکو له پکارو چې دوی ویلې یا پاکستان یا جرنیل صاحب یا وزیر اعظم صاحب راځه چې کینو مونږ د خپل کسان مونږ بوزو زمونږ خپل کور په امن کې دی او الله دې نور امن راولي. خو لږ په طریقې سره
لږ په عزت سره دا داسې مکوي نو ما په خیال هغه به د افغانانو دپاره هم ډېره ښه وه او مونږ به دا نفرت او دا دغه کې دا مونږ چې ورته وایو په زمونږ طرف ته خلک یو خبره کوي په ډېران کې خاخې وخل لکه په ګن کې چخ چې وخل که نه هغې په ځای باندې که مونږ دغه لارې اختیار کړو نو زمونږ دا 50 کاله زما چې کوم ورورولۍ کردار ادا کړی زه به نن په هغې باندې بیا پښمانه نه یم چې 50 کاله خو ما ته وساتله 50 کاله پس مې درته وایي چې یار وروره واپس ځې نه او هغه 50 کاله تا هېر کړل او زما باندې د پاسه چې کوم دی څه چې درسره و نو زه ظالم هم شوم زه جابر هم شوم او دا د دې ګوره که جرنیل نه غوښتلې د پاکستان تا به یو ورځ ریاست تېره کړې به په پاکستان کې کدی پنجاب نه غوښتلې ستا نن په لاهور کې غټ مارکیټونه ټول د پنجابیانو د سوري د افغان تاجرانو سره دي نو لږ مونږ له په خپلو خبرو کې ما په خیال داسې خبرې نه دي کول پکار چې د بلی حسن خان صاحب که چیرې د عزت خبره سي د افغانانو ما مخکې یادونه وکړه پر یو افغاني خور لاس پورته کول یو ماشوم زندان ته اچول یو افغاني ماشومې ته ډوډۍ نه ورکول په دې ساسو یا مثلا د پاکستان په ټوله کې د پاکستان په جیلونو کې دا یو انساني کردار دی یو انساني عمل دی تاسو صرف دغه ماش ته وایست ډېر به شوي او خپرونې وخت ډېر کم دی یوه خبره بد دی هغه هر ځای کې بد دی دا کار یوازې دا نه دی چې په پاکستان کې کېږي دا ستا په کابل کې هم کېږي دا ستا په هرات او په مزار او په جلال آباد مثلا تاسو یو مثال بلې حسن خان صاحب تاسو یو مثال راکړئ ډېر به شئ بلې حسن خان صاحب یو مثال کوئ ډېر به ښه اوسي ځکه چې لیدونکي هم پوه سي سالونه راباندې مه وایه بیا به نشر نه کوې خو داسې کار دی مخکې ځو دا ستا په کابل کې ناست ستا خپلې مجبورۍ دي زه په اسلام آباد کې یم زما خپلې مجبورۍ دي زه یو خبره کومه ولې په دې دېرش لکه کې ستا صرف یوه ښځې تصویر لیدلې دی او هغه ټیک وي یا رښتیا وي خو بس ستا دپاره هغه د قرآن ټکې شو ستا یو تا دا شاته ګورې په پاکستان کې چې کوم دي دا وخت په صرف په پېښور کې 3000 افغانان چې کوم دي په مختلفو جرایمو کې حسن خان صاحب یو مثال که تاسو وایست حسن خان صاحب یو مثال که تاسو وایست ستونزه نشته موږ یې نشروو تاسو وایست مثلا کابل کې څه شوي دي دا پرون چې هغه کس د تیر دولت چې کوم تیر ونیسه او په لاره کې مړ کړ بغیر د څه وجې نه بغیر د څه دغه نه او دا څو ورځې وړاندې چې دا مخالفینو سره دا کوم څیزونه خو زه ته ګوره په دې خبرو کې مه پرېږده ستاسو خپل سیاسي مجبورۍ دي زمونږ خپل خو که یو افغان سره زه په هغې معافي وغواړم زه به دېنه وکړمه ډېره مننه باوجود دا غلطه کوي دا پاکستان غلطه کوي نه ده پکار خو د یوې ښځې دپاره سلویخ تو د دېرشو لکو ښځو هغه عزت چې کوم دی د هغې باره کې هم خبره پکار ضروره ده ډېره ډېره مننه حسن خان صاحب بېرته راګرځو تاسو ریا صاحب تاسو د ښاغلي حسن خان خبرې واورېدلې اوس موږ تاسو ته په کور دننه څه کول پکار دي پرون وزیر صاحب دفاع هم وویل چې هغه تجاران چې په پاکستان کې پانګونه کړې ده هغه باید بېرته افغانستان ته راانتقال کړي او دلې نور هم اقتصادي پرمختګ لا وده وکړي افغانستان کې موږ تاسو ته څه ډول میکانیزم پکار دي لومړی تاسو د ریا حسن خان صاحب باید عرض وکړمه چې 50 کاله مخکې که تاسو پاکستان ته تللي وی نو د لاهور رستوران او هوټل ته به چې تللي نو هلته بهترینه غذا د دوی دال وه بله یعنی معموله غذا د دوی په رستورانونو کې دال وه او پنجابیان معمولا په دال خورو باندې مشهوره وه اما 50 کاله وروسته پاکستان پرمختګ وکاو بله او دغه پرمختګ د افغانستان له برکته وه بله دا پاکستانی جنرالان نه دي چې افغانان یې ساتلي دي بلکې دا افغانانو چې پاکستانی جنرالان یې وساته کنه اوس به شوروي هلته خپلې نظامي اډې درلودلې خپلې نظامي پایګاوې به یې درلودلې بله اما راځو چې د پاکستان اوسنۍ جغرافیه نړۍ ته د منلو وړ نه ده د پاکستان اوسنۍ سیاست او پالیسي نړۍ ته نوره د منلو وړ نه ده زما اند دا چې پاکستان کې ترورستان شتون نه لري بله کاغه بلوچستان دي کاغه پښتانه دي کاغه ټي ټي پی ده ک نور سازمانونه دي د عدالت لپاره کار کوي تلاش کوي مبارزه کوي او دا د دوی کورنۍ ستونزه ده ک پاکستانی جنرالان خپل امنیت د پاکستان نسی ساتلی بیا موږ افغانانو له مرسته وغواړي چې داخلي امنیت د پاکستان موږ ورته تامین کوو بله موږ ورته وساتو موږ ورته مشوره ورکو او افغانان یو دودري نظامی قطعی ورولیږي د پاکستان امنیت وساتي یعنی د پاکستان جنرالان دومره ضعیفه او ناتوانه دي چې د خپل هیواد امنیت نسی ساتلی هغه په یو مظلوم بیچاره مهاجر باندې تړي دا مهاجرین به هم راووځي که راووتله د تاسې امنیت به نور هم خرابه سي تاسې که به جنګ او شخړې نورې هم زیاتیږي د تاسې حکومت به نور هم پاسیتیږي تاسې که به اقتصادي بحرانونه نور هم زیاتیږي
نو افغانانو پورې د دوی دغه داخلي شخړې تړلې نه دي. افغانان به راضي خپل وطن ته. مګر دا چې جبري راوباسي دا غیر انساني کړنه ده. افغانان دا طالبانو راځي د خپل هواد دلته پذیرای کیږي، دلته استقبال کیږي، دلته په ګولانو باندې بدرګه شي. دا چې په زور راوباسي دا فقط هغه هیټلري عمل ده چې دا فقط شان او شوکت د پنجابي جنرالانو کې راغلی ده او بل څوک دا نه لري. مونږ پاکستانیانو سره مشکل نه لرو، پاکستانیان دي مونږ ورونه دي، هغه په هر قوم پورې اړه لري او دغه ورورګلوي به مونږ ورسره پالو. مګر وروسته له دې پنجابي جنرالان به په دې خپل حکومت ونسي کولی چې پنجاب کې ادامه ورکړي او د پاکستانیانو لپاره د زغم وړ هم نه دي. زموږ یو شمېر پښتانه یا غیر پښتانه ورونه به د پاکستانیانو د پاکستاني جنرالانو صفت کوي، د هغوی به ثنا او صفت وایي. دا د دوی شخصي کار ده. مګر موږ وینو چې پښتانه په څه حالت کې دي، ګلګتیان په څه حالت کې دي، بلوچان په څه حالت کې دي. د نړۍ هغه وروسته پاتې سیمې هم دوی دي. پس دوی حق لري چې د خپل ازادۍ او استقلال لپاره ګام وچت کړي. لری به هغه نه وي چې موږ د دویم بنګلادیش پیښه وینو او پاکستان په دوه ټوټو باندې وویشل سي او یو بل مستقل آزاد او خپلواکه هیواد رامنځته سي او له پاکستان څخه جدا سي. ډیره مننه اوریا صاحب. حسن خان صاحب، وخت ډیر کم دی، فقط په څو ثانیو کې اخري وړاندوینه کلري په لنډو کې وایس څه کول پکار دي، حل لاره څه ده؟ حسن خان صاحب، وخت ډیر کم دی. خپل کور کې پرما دا ما په خیال ډیر لوی عزت دی. خپل زما چوپال چې کوم دی د بل د محل نه چې کوم دی ما د پاره خدای عزت دی. زما پښتو خدغه ده، اوس پته نه لګي چې په پردي کور کې تاسو غوښه خورې ما به ماته د دالو دغه ورکوي. نو ښه خبره ده، خیر ستاسو دلیل ډېره مننه چې یاره مونږ ته مو دا وبچارې لکه غوښه خلک څنګه خوري. خو دا ښه ده زمونږ په کور مونږ ته چالو خو لکه دا یو ښه خبره ده. نور خوراک پاره کې خبرې کول په دې خبرې کول ما په خیال زه به تاسو سره څه خبرې وکړم چې خو پکار دا ده. زه به اخره کې دا ووایم چې ګوره افغانستان ته د امن ضرورت دی، افغانانو ته لږ د امن ضرورت دی، پاکستان ته هم د امن ضرورت دی. او دا به اله کېږي چې پوله په پوله باندې شي. تاسو سره څنګه چې د ایران تعلق دی، څنګه د تاجکستان د ازبکستان تعلق دی، پکار دی چې دغه پاکستان هم دا تعلق جوړ کړي. ډېره مننه حسن خان صاحب، ډېره مننه. هر څوک چا سره دغه چرته ځي خاله جي کې ګر جانا ہے چې دا خبره پکې نه ده. هله په افغانستان جوړي ډیره مننه حسن خان صاحب. حسن خان صاحب ډیره مننه. وریا صاحب، فقط په څو ثانیو حل لاره څه ده د دواړو ګاونډیو هیوادونو د اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره؟ هیوادونو سره مشکل نشته، ده خلک مشکل نه لري. مشکل د پاکستان د حکومت ده. وروسته له دې به پاکستان کې امنیت شتون ونه لري. د هرې ورځې په تېرېدلو به امنیت لا خرابیږي، انفجارات به وي، نورې پیښې به وي، اقتصادی بحران به زیاتیږي او دا لړۍ به تر هغې پورې دوام پیدا کوي چې یا پاکستان دوه ټوټې سي او یا پاکستانی جنرالان د پاکستان له واکه لرې سي. اما کوم شی چې افغانانو پورې اړه لري، افغانان د خپل هیڅ ګاونډي په کورنیو چارو کې مداخله نه کوي، ټولو ګاونډیانو ته د زړه له کومې درناوی وایي او خپل مهاجرین چې داوطلبانه ډول راځي هغه په ډېر لوړ افتخار سره استقبالوي. قدری ډیره مننه وریا صاحب. قدرمن میلما فضل رحمان وریا صاحب چنون کی او بل قدرمن میلما مو د پاکستان هیواد څخه د سکایپ له طریقه آزاد خبریال او سیس چنون کی حسن خان صاحب ډیره مننه د دواړو میلمنو څخه تر دا وخت مر سره ملوس. درنو لیدونکو، ستاسو د ملتیا او ګډون څخه هم نړۍ مننه کوم. دا و د نن خبره چې مو واوریدل د میلمنو نظر تر بیا شو وخت.